نره پشم چه وريږي نره پشم چه وريږي چې د ګل ته مې وخیال شو ګل مې په نظر خو رالی سوچ چې کوم ګل خو کم طرفته دی تر لمر ته راختو تر لمر ته راختو ګل خو اخوا مخ تلل لمر طرف ته مخ تلل زه چې لمر ته مخامخ چې ودرېږم ګل خو راښکاره شو نری نری سلی چې وريږي ګل خو راتړکي چې قدم چې اخلم ګل خو د نظر نه ورک شو ډېر ورته وی لرې ورته ودرېږم چې په سترګو کې مې راشي هکه ګل مې به راشي چې ورته وګورم ګل ته چې وی وګورم ګل ته چې وی وګورم دونه چې وی لرې چې ولاړم چې لاړ شم ما لاله ورک شي سترګو کې دا اوښکې را روانې دي خو د ګل د لاسه را روانې دي دا ګل خو راله لرې دی دا ګل خو راله لرې دی په لاس خو رانه نه راځي څه وکړم نری پشم چې وريږي په خمما خو را وريږي ځان خو د مې لوند کړو خو د دې د ګل د لاسه لوند کړو